ډیره مننه فاروق انجم صاحب. السلام علیکم ګرانو خوږو اوریدونکو د آواز دی د ریډیو پاکستان د خارجو چارو څانګو سلسله زلند ستوري سره زم تاسو کوربه شیراز احمد شیرازی. قدرمندو خوږو اوریدونکو په دې سلسله کې مونږ تاسو په وړاندې د پښتو ژبې هغه ستوري راولو کوم چې د پښتو خدمت کوي، د پښتنو خدمت کوي، یا که شاعران دي، که لوبغاړي دي، که سنگران دي، که فنکاران دي، یا د نورو شعبو سره تړلي خلک دي. نو په دغه سلسله کې سره نن هم د پښتو ژبې یو ځوان شاعر امیر نواز امیر موجود دی. هغوی سره به نن د هغوی ژوند، د هغوی فن، د هغوی شخصیت او د شاعرۍ په هکله پروګرام کې خبرې کوو. السلام علیکم امیر صاحب. ستاسو مننه چې موږ د قیمتي وخت راکو. دا ته ووایي چې ټول ناول تاسو تعلق چرته سره دی او بنیادي چې کوم تاسو ایجوکیشن دی هغه کوم ځای نه اچول کړی دی او دا مهال څه کوئ؟ دا وخت وسوي د وخت ستاسو مننه د خپل ډېر قیمتي وخت مونږ کار کو او د تارو په سر راوړل چې نامه مې امیر نواز دی او بډګرام سیزن کلم او په هزارې نسخه کې دا وخت بي اس انګلیش لټریچر بي اس 7 کې یعنې تعلیم راځي. دا ته وایي چې د شاعرۍ ته ته څنګه راغلی، اوس پورې مو څومره غزلې چې کوم دي هغه لیکلي دي او دغه سفر مو څنګه روان دی؟ شاعرۍ ته نه شعر دا خو صداسي پریکټیکل فیلډ نه دی لکه څنګه چې سندرغاړي دا لوغاړي دي یا داسې نور پریکټیکل کارونه دي چې په هغوی ته باقاعده د هغې اکیډمیز وي او ټرو پراپر هغه ایجوکیشن وي. نو یو فطرتي شیز دی هر انسان کې هغه حس چې دی هغه موجود وي. نو بس زمونږ هم دغه حال و چې د وروګوالي نه شعرونه غزلې اورېدل او دې سره مینه ساتل. نو بس هغې دغه شوق چې دی هغه راکې راوچت شو. نو هغې د وجې نه خپله چې کوم لږ ډېر تړپ و د شاعرۍ نو هغه په خپل ماتو ګورو لفظونو کې لیکل شروع کړل. په شاعرۍ کې د چا نه متاثر یې؟ کوم شاعر چې کوم دی هغه زیات لولی، زیات اوری؟ نو کله چې دا خو د وخت وخت خبره وي کنه، کله چې انسان د څومره شي نه خبر شي نو هغومره د هغه هغه د ریډینګ یا لوستلو چې کوم معیار وي نو هغه هم محدود وي. چې کله مونږ واړو بچي خاص زه خپله خبره کوم، نو چونکې مونږ پښتانه یو نو اول به مو د پښتو شاعري لوستله. په پښتو شاعرۍ کښې مې اول د غني خان شاعري مې ډېره زیاته خوښه وه. دې سره سره اشرف مفتون مې لږ ډېر شروع کړو. نو بیا د غني خان په شاعرۍ کښې یا د اشرف مفتون په شاعرۍ کښې خو هغه وخت دغه فلسفو باندې او دغه سیزونو باندې زیات نه پوهېدلو، خو چې په کوم سیزونو باندې پوهېدلو نو هغه را باندې ډېر ښه لګېدل. نو هغې د وجې هغه خلک دغه چې کوم د وړوکوالي نه لږ ډېر پکې پوهېدلم هغې چې دومره زما په ذهن باندې اثر پرې واخلی دی چې تر اوسه پورې هغه زما ډېر فیورت خلک دی. دوی سره سره د پښتو چې کوم نوي شاعران دي، نوي خو نه دي زمونږ لپاره، خو ډېر زاړه دي، خو مطلب چې دې وخت کښې ژوندي دي او څه اوس سفا شوي دي. نو په هغې کښې د بټګرام ډېر مشهور شاعر او ډېر ښه شاعر زرین پریشان صاحب او اباسین یوسفزی صاحب او دوی سره سره رحمت شاه ساحل صاحب، نو دا شاعران چې کوم کنټمپرری دې وخت کښې دي د هغوی شاعري مې ورسره لوستې ده. نور هم داسې ډېر لیکوال دي چې د هغوی شاعري مې لوستې ده، کوم ملګري په دوم ډېر دي. نورې خبرې ترې خو به کوو، خو زمونږ اورېدونکو ته خپل یو غزل وړاندې کړو، ډېر خوند به وکړي. نو غزل خو به درته ووایم جناب، تا به خوښې ووایم که بس چې زما د خوښې ستا د خوښې چې د اورېدونکو ته خوښې شي بس غزل را ته وړاندې کوي. ښه، داسې یو زوړ نظم دی ځکه چې تا ته پته ده ما ته داسې دونه یاد نه وي، نو دا یو زوړ نظم دی را سره هغه به ورته ووایم. جناب جناب کشاد، زما ټول عمر ځواني وي او موسم د پسرلي وي. زما ټول عمر ځواني وي او موسم د پسرلي وي. د خپل زړه به مې منله کوره زه باغي وي. وا، د خپل زړه به مې منله که د کوره زه باغي وي، د کوره زه باغي وي. او ما په لپو به اوس کلي، ما په لپو به اوس کلي،
لاس پجام را ته ساتلی واه ډیر ډیر بیا وې ډیر ډیر زبردست ما په لکو بونس کړی لاس پجام را ته ساتلی او څو د حکم کول نه خپل واشانی ډیر ډیر او کنشا د غم علاج وې کنشا د غم علاج وې من د زهم شرابی واه ډیر ډیر زبردست او د غم نوم او نشان نه خوشحالی وې ډیر ډیر نفرت نه وې محبت وې دنیا کې عاشقی وې ډیر زبردست او چې د تورو شرنګا نه وې چې د تورو شرنګا نه وې خپل احساس دربابي وې ډیر ډیر مذهبونه پکې نه وې مذهبونه پکې نه وې خرنجینه زندگی ډیر ښه پر بیا وې ډیر زبردست ډیر زبردست مذهبونه پکې نه وې خ رنگینه زندگی ټول یو رب ته په سجدا وې نه هندو نه عیسائی ډیر ښه او نه ظالم وې نه مظلوم وې د هر چا انساني ډیر هم جماعت هم میخانه وې د مولا ساقی یاری وې هم جماعت هم میخانه وې د مولا ساقی یاری وې او هر سړی په خېټه مور وې هر سړی په خېټه مور وې هر سړی په خېټه مور وې نه سوالګر نه دی ونی وې ډیر ښه ډیر زبردست هر سړی په خېټه مور وې نه بیماری وې محفلونه د یارانو هنګامه او مستی وې محفلونه د یارانو هنګامه وې او مستی وې څنګه سوچ مې چې خیالي دی څنګه سوچ مې چې خیالي دی دا چې ژوند هم خیالي دی ډیر ډیر زبردست ډیر زبردست سره خو سودای شم دا چې ډیر ښه ډیر ښه ډیر زبردست ام نو دا ته وې څنګه تاسو وی سټوډنټ د انګلیش لټریچر دی شاعري کوم دا هغه په پښتو کې کوي نو زمونږ ډیر سینیئر صحافي دی کنه هغه وی چې کیا یو کله ته زاد نه یې نو خبره خو دا ما ته کوي د هر څړي خپل سوچ کوي د هر څړي خپل فکر دی او هر څړي د خپل د فکر په دایره کې دن نه دی نو دا د دمر یو ما چې کله ما په تا اول وی چې په کله زه په ورګوان نو مدا شاعرانو سره او اثرات مله نو ما دا ولستل نو په کار دې چې انسان خپل ذهن کې هغه یو خاص شیونه تم محدود کړي ځکه چې انسان او د انسان ژوند د دې معنی ډیر لوی معنی لري دا او هغه معلومول دا په ژوند کې ډیر ګران کار دی او د دې نه باوجود هم دا نه معلومیږي نو چې صرف د پښتو یا صرف د یو نظری په هغه کې لګیا وي داسې ناممکنه ده چې هغه ته پته ولګي چې هغه دنیا له نورو څیزونو نه خبر شي نو پښتو که ته سوچ وکړې نو په افغانستان او د پاکستان نه علاوه د پښتو ادب یا د پښتو د هغې هغه رنګ چرته دی په دنیا کې پښتانه به وي خو د ادب هغه رنګ خو نشته کنه او خپل ذهن او د وسط لپاره خپل ځان پوه کولو لپاره د نورو دنیا ثقافت مذهبونه او د هغو رسم رواج د هغې نه ځان خبرولو لپاره ضروري ده چې ته خامخا د نورو خلکو لټرېچر چې دی هغه به خامخا وایي ادب نو تاسو خپل په شاعرۍ کې وایي چې مذهبونه پکې نه وي ښه رنګینه زندګي وي نو بیا د نورو مذهبونو سټډي کولو ضرورت څه په اخراجي مې اصل کې د دې خبرې چې تاسو په دې نه راځئ نه زه چې دا خبره کوم چې مذهبونه پکې نه وي نو دا ما ټول سټډي کړی دي نو ما ته پته ده چې د دې څه اثرات دي په دنیا کې نو زه کوم چې ما نه سټډي کړی ما ته څنګه پته لګېږي چې د دې اثرات خراب دي او د دې نه وخت پکار دي دا ته وایي چې تاسو ژوند کړی دی د بټګرام په خاوره باندې د بټګرام په دغه غرایز سیمه کې هلته کې د پښتو ادب ته اوسه پورې او وده چې کوم دا غولې ورکړې نه شوه د بټګرام د سیمې چې کوم شاعران دي غولې د خیبر پښتونخوا یا د پښتو ادب چې کوم شاعران دي د هغوی په صفونو کې زیاتره موږ ګورو چې د هغوی نومونه نشته د دې بنیادي وجوهات څه کېدای شي زرا په دې خبره کې خو زه تا سره څو فیصد اتفاق کوم چې دا څه څنګه وایي چې هغه نوم یا هغه ځایونه ولونه دي خو زه اوس په دې کې خپل څه ویلی شم ځکه چې ما خپل هم دومره کار نه دی ورکړی نو بل باندې الزام لګول یا دغه څه ول خو بهرحال زه خو د هغوی ستاینه کولی شم ځکه چې په داسې حالاتو کې کوم چې په بډګران کې دي چې څه پرېم خبرې زه پرېم خبرې یم د هغه باوجود د پښتو لپاره چې د پښتو د بډګرام پښتنو کوم کارونه کړی دي نو هغه د ستاینې وړ دي
بہرحال دا خبر ہے کہ کمپیریزن کو دونوں معاشروں سرا نو بیا بمون لگ دی آگی تاریخ پس منظرم کتن راجی او دی آگی شاید کہ تم نور سوشل یا کم بیگراؤنڈ دے باغا با تن کتن راجی مگر چی خویا دن نیشی کے گلے چی نن یا امن کراپا چی او غد چاینا یا دا امریکا مقابلہ شروع کی تکنالی جی کی یا تو نور سیزنی کی ناگی دا پارا یا دیر دیر پس منظر لگی یا دن دا چی چیتن نیشی کے گلے دی با کئی انشاءاللہ دا آگونو بمخ کیجی دی چی سنگر آوان دی زخو پر مطمئن ہم دیتی سمرہ حالی زلی کئی باتیر و رضی کیا باتیر کے گرا ہوختے ہو دی چطر کی مشاہرہ شوی ہوا کی دیش دیتی خبر شوی یعنی خبر شوی خو دی اقل چکم چاری وچی دی آگر کئی او یو تنظیم لگے پا بڑاگران کی دا وقت دری سلو تنظیمون لگیا دی دا پختو عدد دا پارا دا پختو ثقافت دا پارا کار کئی او طول دستانین اوڑ دی الزام خو پچانا دی لگول پکارا ہو دا تو استاد عمر سے خرق دی کی پدی کی شروعات کی دی کم کی روایتی شاعرین علاوہ لیکن ادبی شاعری کی کمالا کتابی شکل کی یا چکم در پختو چکم صحیح ادب دی باغی پر مختق دا باغا زرین پریشان دا وقت تو خلق شروع شو دی ناغا خدا آگو 2019 پوری بختل جون دیو دم روا خود دی ورکن لیشو او کم خلق کی دا بغی تراغلی دی دا پختو دا پر مختق دا پارا دا پختو ادب دا ترقی دا پارا ناغوی خفتی کار لگیا دی کمی او دیر پنر ری کمی ناغوی بی کی سنشم ویلی چی دا ولی پا آغا دیگی نیدی مدیاغی وجہ تا تو ماو تا تو ماو ویلی چی مدیاغی وجہ دادا چی تا تو کوئی گو رہی مدیاغی شا تا تو تا تو تخور یا صحابہ دا تو تنزیون یاد کن نا پا آغی کی تا تو رحمان بابا خوشال او غنی خان او دی حد پوری خلق ہو نا آیا تا تو دی پس منگر تکردی نیدی چی پا بادگ دین مکه ترکی پسند کوم شاعری واغ خو بالکل ونا غولوسی شاعری کوم دا دیغي ولړی پرشی او پټګرام کی بالکل نو پاری خو د سخت نشی را رسیدلی نه امه دا ته وس ونان شران کوم دی کوم دی فیلډ راتل غواړي او وی لسکول پکار دي تاسو څنګه نه چي وی لا سکول پکار دي چي وی په دغه د شاعری میدان کې خپل نوم جوړ کړي نو زمون جوړولو خو ځان خبره ده او پاتې شوه د علم خبره نو شاعري یو ډېر حساس سبجکټ دی یا داسې یو فن دی نو په دې کې داسې خبرې کول یا داسې څیزونه راخیستل چې هغه د انسان د تعلیم د انسان د تربیت او د انسان د سوچ عکاسي کوي نو د ټولو نه اول ضروري خبره دا ده چې کوم انسان هم دې شي ته راتلل غواړي نو اول خو باغه کې لږ ډېر فطرتي هغه صلاحیت لږ ډېر موجود وي چې کومه سینسیټیویټي په نورو خلکو کې نوې حساسیت چې هغه په هغه کې فطرتي طور باندې وي هغه خو لازمي خبره ده هر سړی دې طرف ته راغېبه کېږي هم نه او کوم سړی چې راغېبه کېږي د شاعرۍ طرف ته نو د هغې وجه هغه د هغه باندې انسان هغه حساسیت دی چې کوم د نورو خلکو نه لږ زیات وي نو هغه دې طرف ته مایل کړي ځکه چې شاعري ډېره حساسه ژبه لري دې لپاره صرف حساس ژبه خو نه ده پکار حساس خیالات او حساس چې کوم نظریات دي هغه خو هله راځي او هله په سړی پرې پوهېږي چې کله انسان مطالعه کوي د مختلفو څیزونو د مختلفو ادبونو د مختلفو نظریاتو نو دې سره د انسان چې دی هغه د خپلې نظریې د دایرې نه بهر کېږي او په هر څه ته د ډېر لرې نه ګوري نو چې کله انسان یو څیز ته د ډېر لرې نه ګوري نو د هغه نظر او دغه نظریات او د نورو خلکو په نظریه کې ډېر فرق دی نو په کار کې ډېره ډېره مطالعه کی او پوها حاصل کی بالکل زم دا شند دا امیر په خره کې بس وانا ځوانانو ته پښتنو ځوانانو ته ځوان ګل ته بس پیغام ورکول غواړي نو د پښتنو کول ته خو دا وخت کې یو پیغام ورکول پکار دی چې دا وخت پښتانه چې هغه په ډیرو سيزونو کې شاته پاتې شول او دی هغه اول چې کوم وجه دا هغه دی هغه روایت دی هغه روایت چې کوم کوم څه نه د نامي ځانې غیرت وایم دا هغه ته هغه کې هیڅ غیرت نه وي لکه دا غوای کنه دا بازار دانش په پدې وخت باندې تاسو وایم چې هغه د نور د سکول ته وځه په دې کې سبق وایا دا باز تخنه وي غیرت په حال حالي دی نو دا د غوړ اوس د بازار دانش کې دی حساس دې دا خو هغه سره په هغه اصل دې ناغي دا په کوم پیرای کې یا په کوم طریقې سره خپل مسل چې دی هغه خلکو ته وړاندې کوي نو اول ضروری خبره ده زما په خیال باندې چې پښتون
چې کوم مور پلار دي یا نور چې کوم مشران دي د بچو هغوی نه پکار ده چې خپل بچو باندې تعلیم وکړي او ډېر ښه تعلیم پرې وکړي او په تعلیم کښې په بچو باندې یعنې زور زبردستي ونه کړي چې کوم تعلیم بچې غواړي هغه تعلیم دې بچې ته ورکړلی شي. اول خو زموږ پښتانه تاسو ته ټولو ته پته ده چې د تعلیم نه ډېر لرې دي په دې کښې چې هغه کوم لږ ډېر تعلیم فیلډ ته را شي هم نو په هغوی باندې د خپل د مور پلار د فیملي د وجې نه هغه دغه وي هغوی فورس کوي یعنې زبردستي ورته کوي چې هغه وایي زه ډاکټر جوړېږي دوی انجینیر جوړېږي چې هغه انجینیر جوړېږي دوی ډاکټر جوړوي او زموږ هم یو ملګری دی هغه غریب نه دی کته او پلار یې دوی ام بي بي ایس کرې بټوي نو هغه نو هغه څومره دغه به کړی وي که نه هغه به څومره د تکلیف نه تېر شوی وي او ډېره ګران کار وي چې بیا مور پلار ته راضا کړي نو زه په دې باندې خبره باندې فخر کوم چې هغه شیراج احمد شیرازي دی او نن چې هغه په خپل په میډیا کښې خپل هغه نوم منع وکړه چې واقعي زه ام بي بي ایس نه نوم جوړ زه میډیا دپاره جوړ وم نو داسې تاسو خو ډېر فضل وکړو یعنې ډېر کوشش وکړو ډېرې هلې وګرځېدلی را وګرځېدلی پلار مو راضا کړو کور والا نو داسې هر بچی چې دی هغه خو دومره باصلاحیت هم نه وي چې هغه د ځانه خبر وي نو تاسو کښې خو دا کار وکړو چې ځان هم پېژندو بیا مور پلار هم راضا کړل چې په دې ځای کښې خم دا جوړ شي چې هغوی خو بچي ته پهخپله پته نه وي چې زه به څه کوم نو چې کله دا پته نه وي چې زه به څه کوم نو هغه د یو نه تپوس کوي یا د بل نه تپوس کوي نو چې څوک ورته یو وایي څوک ورته بله وایي بچې د کنفیوژن شکار شي دوی سره چې کوم بچي باندې د فیملي نه یعنې هغه فورس کوي د تعلیم دپاره چې ته یو خاص فیلډ ته ورشه نو چې کله هغه سوچ شي نو هغه سره خپله په لار وینه نو هغه بیا بای فورس هغه د مور پلار په خبره باندې یا د تره یا چې کوم نور مشران وي د هغوی په وینا باندې هغه په داسې ډپارټمنټ کښې داخله واخلي چې په هغې کښې بیا